ملتوس وطن دی دی ملتوس خورا دو و دا خورا بونه چه سمره ها دی بل دوی نرو غلی خلق دی دولا دا شر جولایوی پاسات جولایوی دغه خلاف دی ملتوس پر امن سلایی دا مبارزه تل دوامداره وی تل و جاری وی پدا که نمیره چانه داری وی می چانه شرمی دی شد یوا خبره دی تخه اتفاقی تیاد قایم سو تل چه دی دا د میره تو د دغه خوبر زراته هغه خوبره چې په خپور يم په شکړې دي هغه خوبره چې بم چلې دي دغه خوبره هغه خوبره چې کور یې روکړې دي هغه خوبره چې قبر ته زوی روکوي هغه خوبره چې پلور نه کم دولته ځوند ته کړای دي هغه خوبره زراته ده چې میره اتفاقی تیات په وکی اتفاقی تیات سره و پندېږي باکا خیل دی چونی خیل دی بنیسای دی وزیر دی دوار دی مسید دی بیٹانای دی چه چوک خانده چه یور پشتین دی در طول ورینایی پا یودزویی روڑم دست لوس سره برکردی دی سلوم پشتون لرا خدای ما بود لرا میر مخت را ونی دی مرالی و مرالی نا خیصور طرف دا میر توس دیر محترم ملگره ای در اخمان دو ترا پا دغا خورا بونده ایغه نمالومه یشتلای دی چه میر توس طولی پیدندی نامعلوم دی میز په خوبره نشته میز ټول سره پیژندي یو بل صرف په تورې شیشې کښې وي ګوګاډي کښې خال ګرځېږي چې کڼډ ته ننوځي ووځي هغه میز نه پیژندي نامعلوم مطلب چې نه یې پیژندي میز صرف هغه نه پیژندي نور میز غونډ سره پیژندي چې دغه هغه دی دغه دی نو هغې نامعلوم افراد نه چې هغه غږ شو شهید شو بیا د جنازه ته خلکو راونو ای وویشته نو چې دا دهشتګرد دی عام پاشتین چې وویژني دهشتګرد نوم ورکوي او رښتیا دهشتګرد دی سنلی اسان یې چې ونیو اتیا بنګله ورکړه دا دولته پالیسي دو امن د میر د خوبرې د وړکې وړکې نه وکړه تر سپین ژیري پره دا د میر د خوبرې د هر چا ضرورت دی دا د میر د عالم ضرورت دی دا د میر د عمومي ضرورت دی دا د میر د ښه د بد د خاندانۍ د هر چا ضرورت دی دغې خوبرې چې د څوک ژوند کوي هغه چې د کینې پیسې سره هم تعلق لري دغې ټولې ضرورت دی چې دغه دا په امن کښې وي او د دغې خوبرې غوښتنه چې کیمه دو او میرتوس تل د هغې دپاره کوښښ کوي مننه.